سعد ابن معاذ چې کله وفات شو انصاری صحابی دی. نو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ وی وی رسول اللہ مبارک سره لالو دفنم کو وی چې دفنم کو نو رسول اللہ مبارک یو اوږده دعا شروع کړه وی زمنګ لا سنستلی شو او وی رسول اللہ مبارک الله تجالی او بیا فسبحنا نو سبحان الله شروع کړل شروع کړل شروع کړل نو منګم سبحان الله شروع کړل فکبرنا نو یو سات پسی بیا وی الله اکبر الله اکبر نو منګم فکبرنا منګم وی الله اکبر الله اکبر وی بیا می تپوس صحابو در رسول الله نو کچ لمت سبحت و لم کبرت یا رسول الله دا تسبیح دی ولی وی دا تکبیر دی ولی وی او دا دومره د دعا هوستا چرته منګ نه ولی دلی دا دی ولی وکړه الله اکبر قسم په خدای حدیثو کې راځي قسم په خدای وی رسول الله مبارک وی فقاز ای اغه الفاظ خو زما د ذهن نه وتل خو ای په معاذ ابن تنگ شو قبر پر را تنگ شو نو سعد ابن معاذ د وجود نه غټو د وجود نه څه شی و غټو اوږده مو ښکلی مزیدار تندرست وجود و رسول الله مبارک وی قبر کې چې می ولیده نوې دغه دا قبر چې پیراتنګ شو نوې داسې شو لکه د سر ویخته چې څومره نریش دا سوکو دا سعد ابن معاذ سعد ابن معاذ سوکو لک دا وره لک شان دا وره او د زړه په غوونه وره چې سعد ابن معاذ سوکو سعد ابن معاذ انصاری صحابی و یو سعد ابن معاذ هغه صحابی دی چې په بدر کې شرکت کړی دی په بدر کې او د بدر د شرکت متعلق رسول الله مبارک ویلی چې چا په بدر کې شرکت په غزا کې کړی 314 کسان الله دا ټول بخنی دی او ټول د جنت حقداران جوړ کړی دی. نو بدریو دریم نمبر څنګه انسانو دریم نمبر د دا صفاتو چې بنو قریزه چرته برته ان شاء الله تعالی د دوی واقعا بیان کوم یو قبیله وا رسول الله مبارک سره غداری وکړه چې غداری وکړه رسول الله مبارک وی د دې غداری څخه سزا ورکو صحابه او چاسوی سعد ابن معاذ رسول الله مبارک راغی دیم د دې قبیله وی بنو قریزه سره څه چلو کو وی یا رسول الله زما به منی وی وی غداری کړی دا شپک سوا کسان دی ټول علال کا دی خوا سعد ابن معاذ دو وی آل تا جبریل لاغی وی اللہ وی چه سعد ابن معاذ کما پیسلا وکلا دا زمان پیسلا دا دا سی صحابیو سعد ابن معاذ سالورم نمبر وورا یو ځل رسول الله مبارک لچا یو ډیر خشته جبا دا چوکا چه منگو توایو دارولا نو دریخموا نو چه دریخموا نو صحابو یو به مغشتا بل به مغشتا سمرا خشتا دا سمرا مزیدار لکه یو خکولی سیزی خلقی صفت که یو ای والی لکه دا خو دیر عالا دی بلی والی لکه دا خو دیر زیاد خشتا دی دا سی صحابو گرزولو وی دیر زیاد خشتا دا چی دی طول صحابو دا سیو کتا نو رسول اللہ مبارک وی دی اون کتا وی آو وی زما دی پا آغ زاد بانی قسمی چی دا کم زاد پا قبض قدرت که زما جان دی کم ذات مال پیغمبری را کړی دا تاسو چې کومه جوبه ګوره چې ډیره خشته او مزیدار ده ما په خپل سترګو لیدلې ده چې د سعد ابن معاذ په جنت کې د دینه خشته جوبه ده. سعد ابن معاذ داسې صحابي هچې کله وفات شو نو دا په مشکات مبارک دی دا صفت یې وره پنځم صفت یې دا دی چې کله دی وفات شو نو جبریل راغی نو رسول الله مبارک ته وی دا څوک وفات شو دی ولی وی ووالو اسمانونو د ووالو اسمانونو دروازې د دې یو سړي دپاره الله رب العالمین کوله وکړې ووالو اسمانونو دروازې ټولې کولو دي لکه یو سړی که نه ماته وګوره او هغه چرته راځي نو مونږه یو دروازه کولو وي خو چې هغه راځي نو مونږ ورته ټولې دروازې کولو کوم چې په کومه باندې راځي د سعد ابن معاذ چې وفات شو روح یې وله کله وړه نو اووه واله دروازې د اسمان وته کوله وې شپږم یې دا صفت وره اووم صفت یې وره دا ډېر ناشنا دی
وهم صفت داو چې کله دی وفات شو کنه نو د رب العالمین عرش په لقیدو شو. نو زمونږ د علما وی دا ولی وی دا ولی وی دا ځکه چې د صاد ابن معاذ روح ته د الله عرشم په خوشحالو شو. لکه بعضې وخت سړی خوشحالي نو لقي دغه شان د الله عرش د خوشحالۍ نه لقیده وشو. اتم نمبر صفت یې واوره چې په کومه کمره کې صاد ابن معاذ پروت و دا ټول په حدیثو کې دي. نو رسول الله مبارک چې کمرې ته ورننوځي نشي ورتلی نو یې لږ لار راکې. نو صحابه وی دې کمره کې خصوص نشته مونږ نینو. وی د خدای بندگانو دومره د اسمان نه پرشتې راغلی دي چې دا صاد ابن معاذ ټول کټی نیولې دي ماته زین راځي. او اتم نمبر یې دا صفت وره چې کله ډیر اوچت کنو ما تاسو ته ویلو دی د وجود نه څنګه درونو. نو دا درون سړی او درون څیز چې سړی اوچتوي زه دا ګیلاس اوچتومه نو دې دپاره یو شان زور کومه او چې دا میک اوچتوم نو دې دپاره بل شان کوم او چې داسې یو منیزې بورې اوچتوم نو صحابه ووي چې دا صاد ابن معاذ خو درون دي نو ډیرو کسانو اوږی ورکړه چې اوچت شو نو حیران دي. رسول الله مبارک ته وي دا خو زه به داسې دغه وکړم دا څه کومه چې دا خو د بادیوي نه هم سپک دی. وایي دا هماغه صاد ابن معاذ دی خو تاسو نینې زه په دې خپلو سترګو وینم چې د صاد ابن معاذ کټ له پرشتو اوږې ورکړي دي. دا ټول په حدیثو کې موجود دي ګورې. او نهم نمبر یې دا وره چې نبی علیه السلام داسې د دې خپو په دې سر ګرځېده. نو صحابه ته یا رسول الله د خپو په سر څنګه ګرځېږي؟ وی د صاد ابن معاذ په جنازه کې او یا زره فرشتي ولاړې دي. لسم نمبر دا و او د یو مسلمان په فرشته په جنازه کې چې سلویخ کسان یو روایت کې راځي او بل روایت کې سل کسان راځي په اخلاص ودرېدل او توحید والاوي یعنی د الله د وحدانیت اقرار کوي لکه الحمدلله مونږ ټول. نو یو د مسلمان په جنازه کې چې سلویخ کسان یا سل کسان ودرېدل رسول الله مبارک وی الله وی مال د وی نه حیا راځي د دې سلویخ تو یاد د سلو کسانو په وجه زدا عمل یو باخه. او د صاد ابن معاذ په جنازه کې څومره پرشتي وي؟ او یا زره. او لسم نمبر دا وره چې د رسول الله مبارک په غیږ کې تساوته ده. او لسم نم یو لسم نمبر دا وره چې د صاد ابن معاذ رسول الله مبارک په قبر کې کی خوده او قسم په خدای چې خورې په والولي. نو رسول صحابه وی د دې قبر نه خوشبو روانه و. نو موږ رسول الله مبارک ته وی نو رسول الله مبارک وی چې او د مؤمن او د نیک سړي د قبر نه د قشن خوشبو روانه. دا دول صفاتو سره د دې دولس صفاتو چې دا کم صفات دي چې په مخ د کائنات کې والله زموږ د حضرت شیخ صاحب خبر وي مور به کینی او داسې بچی به روړي چې داسې صفات وي. دې صفاتو والا مالک باندې قبر داسې را تنګ شو چې څه چلی وکړو. رسول الله مبارک وی امیلی ده چې د ویښته په شان نری شو.